خیر راځو نن په داسې یو مثال باندې کار کوو چې موږ ته طبیعي عدد پرنټ شي. طبیعي عدد کوم عدد ته ویل کېږي؟ طبیعي عدد هغه عددو ته ویل کېږي چې له یو څخه سټارټ یعنې له یو څخه شروع او تر بې نهایت پورې. موږ داسې یو پروګرام لیکو که چېرته موږ یو عدد مثال د 10 عدد چې دا یو طبیعي عدد دی صحیح ده. که چېرته موږ د 10 عدد انټر کړو نو موږ ته باید څه شی پرنټ شي؟ له یو څخه عدد باید سټارټ شي او تر 10 پورې موږ ته باید څنګه شي پرنټ شي. نو موږ سبلیمټکس اوپن کړی راځو کلاس ته به زه نوم ورکړم نیچرل یا فایل ته به راشو پروګرام به سیابس کړو او پروګرام ته به زه نوم ورکړم څه شی نیچرل ډاټ جاوا لوکیشن ورته انتخابوم ما ډیسکټاپ سیو مین میتود مو کریټ کړ انټیجر ان مثال دا موږ وغواړو چې د 10 عدد موږ انټر کړو د 10 عدد صحیح ده. نو موږ ته باید له یو څخه سټارټ شي او تر ان پورې تر 10 پورې عدد موږ ته څنګه شي باید پرنټ شي. نو موږ رن ټایم کې څنګه یو عدد انټر کوو انټیجر ان وریبل مو واخیسته زه به یو میسج شو کوم چې سیستم ډاټ او ډاټ پرنټ انټر نمبر صحیح ده. کله چې موږ وغواړو چې په رن ټایم کې د یو ویلیو انپوټ کو موږ باید کوم کلاس څخه استفاده وکړو؟ د سکینر د کلاس څخه باید استفاده وکړو. سکینر کله چې موږ په پروګرام کې د سکینر کلاس یوز کوو موږ باید د سکینر د کلاس اوبجیکټ کریټ کړو. څنګه اوبجیکټ؟ نو د سکینر د کلاس اوبجیکټ مو کریټ کړ سکین ایکوال ټو نیو سکینر په قوس کې سیستم ډاټ ان. خیر د سکینر د کلاس ابجیکټ مو کریټ کړی دی سکین او موږ کوم ټایپ ویلیو انپوټ کوو انټیجر ټایپ. کله چې موږ د انټیجر ټایپ ویلیو انپوټ کوو نو موږ د سکینر د کلاس د نیکسټ اینډ میتود څخه استفاده کوو. کوم میتود؟ نیکسټ اینډ میتود څخه استفاده کوو. کله چې موږ عدد انټر کوو دا باید چاته اساین شي؟ د ان ویریبل ته اساین شي. مثال که موږ وغواړو چې موږ ته د عدد له یو څخه سټارټ شي او تر 10 پورې د موږ ته څنګه شي پرنټ شي؟ دا 10 په چاته اساین شي؟ ان ته اساین شي صحیح ده. خیر را به شو لوپ به کریټ کو انټیجر ان انټیجر آی له یو څخه سټارټ آی کوچنی او مساوي له سره ان سره ان تر 10 پورې موږ ته عدد څنګه کا پرنټ کا تر ان پورې صحیح ده. او آی پلس پلس نو زه به میسج دلته شو کوم چې سیستم ډاټ او ډاټ پرنټ آی له یو څخه به سټارټ شي لوپ به بار بار تکراریږي صحیح ده پلس او د عددو ترمنځ باید سپیس موجود وي. نو څرنګه چې موږ په پروګرام کې د سکینر کلاس یوز کړو نو موږ باید دلته کوم دغه پیکیج امپورټ کړو د جاوا ډاټ یوټیل پیکیج باید موږ څنګه امپورټ کړو نو امپورټ جاوا ډاټ یوټیل ډاټ سکینر را به شي پروګرام به سیف کړئ کنټرول اس. کله مو چې کنټرول اس که پروګرام زموږ سیف شو هغه نه بعد به راشئ سی ام ډي به اوپن کړو ډایرکټوري به چینج کړو ډیسکټاپ. خیر راځو پروګرام کمپایل کوو نو د کمپایلیشن لپاره جاوا سی پروګرام نوم سره نیچرل ډاټ جاوا. کله چې پروګرام کمپایل شو اوس راځو پروګرام ایگزیکیوټ کوو نو د ایگزیکیوشن لپاره موږ څه لیکو جاوا سپیس د کلاس نوم له موږ سره څه دی نیچرل. نو کله چې زه انټر پریس کوم موږ ته به میسج شو شي چې انټر نمبر. مثال که زه انټر کوم د 10 نمبر نو موږ ته به څه شي له یو څخه به سټارټ شي او تر ان پورې به موږ ته عدد څنګه شي پرنټ شي. که پروګرام بیا موږ له سره رن کو او دا ځل زه 30 انټر کوم نو ومو لیده له یو څخه سټارټ شو د عددو ترمنځ سپیس او تر 30 پورې موږ ته عدد پرنټ شو. که پروګرام بیا له سره زه رن کوم او دا ځل زه 3 انټر کوم نو له یو څخه سټارټ تر 3 پورې. خیر دا پروګرام څنګه کار کوي ګورئ ان ته مو څو اسان کړه د 3 عدد دلته به راشي لوپ ته کنډیشن به چک شي آی مساوي له یو سره دی صحیح ده
آی مساوي له 1 او د n عدد څو دی 3 ویلیو صحیح ده نو چک بشي چې آیا یو کوچنی مساوي له 3 سره دی که نه دی یو کوچنی له 3 دی نو موږ ته به د یو عدد او سپیس څنګه شي پرنټ شي په میسج کې مو ورکړی که نه کله چې دا میسج موږ د شو شي آی به څنګه شي پلس پلس شي آی یو دی دا ځل به آی 2 شي کنډیشن به بیا چک شي چې آیا 2 کوچنی مساوي له 3 دی کنډیشن ټرو دی نو موږ ته به بل عدد څه شي پرنټ شي هغه عبارت له 2 او سپیس سره دی کنډیشن به بیا راشي او دلته به څنګه شي دلته به آی انکریمنټ شي آی چې انکریمنټ شي دا به پلس پلس 3 به شي کنډیشن به چک شي چې آیا 3 کوچنی مساوي له 3 سره دی کنډیشن ټرو دی نو موږ ته به 3 او سپیس څنګه شي پرنټ شي بیا به دا آی انکریمنټ شي آی به 4 شي کنډیشن به چک شي چې آیا 4 کوچنی مساوي له 3 سره دی که نه نو 4 چې دی لوی دی له 3 څخه کنډیشن فالس دی نو موږ ته به څنګه له 1 څخه نیولې تر 3 پورې عدد پرنټ شي دا څنګه موږ کولی شو چې طبیعي عدد لپاره پروګرام ولیکو او موږ ته دې پرنټ شي